غوره ملګری. کتاب د پوهې سرچینه او د افکارو د بدلون وسیله ده. په ژوند کې هر راز بدلون په افکارو کې له بدلون څخه پیلېږي. که غواړئ چې په افکارو کې د مثبتو بدلونونو پر مټ په ژوند کې مثبت بدلونونه تجربه کړئ، کتاب مو د ژوند ملګری کړئ. د مهربان آزاد په سپېڅلي نامه د سپوږمۍ راډیو قدرمن اورېدونکو سلامونه او پیرزوینې مې په منۍ روغتیا او سلامتیا مو له پاک رب نه غواړم. خوښ یم چې یو ځل بیا د غوره ملګري په خپرونه کې د لوی فکر جادو کتاب له 4مې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راغلی یم. قدرمن اورېدونکو د کتاب نننۍ برخه له دې ځایه پیلوو. پر ځان باور وکړئ او ویره ووژنئ. له ځینو ملګرو به مو اورېدلي وي چې دا یوازې ستا د تخیلاتو زیږنده ده. اندېښنه مه کوه، ویره نشته، له هېڅ شي مه ویرېږه. که داسې درته ویل شوي وي نو د دې ملګرو په ښه نیت شک مه کوئ. د دې ترڅنګ تاسې خپله هم ښه پوهیږئ چې د ویرې درمل چندانې کار نه ورکوي. د ملګرو دغسې خبرې تاسې تر 2 دقیقو یا 2 ساعتونو آرامولی شي. خو که چیرې څوک غواړي تاسې په دې خبره آرام کړي چې دا ستاسې د تخیلاتو زیږنده ده، نو دا خبره به نه تاسې ډاډه کړي او نه به مو ویره ووژني. هو، ویره واقعا شته او موږ یې که وژنو نو لومړی باید دا ومنو چې ویره شته او وروسته یې بیا ووژنو. زموږ د وخت د ډیرو ویرو ریښه رواني ده. خفګان، سټرس، لارورکي، فشار، دا هر څه له منفي خیالونو او بېلاریتوبه رامنځته کیږي. خو یوازې د ویرې د زمینو په پیژندلو یې هم درملنه نشو کولی. که چیرې یو ډاکټر پوه شي چې ستاسې د بدن یوه برخه میکروبي شوې ده، نو کار همدلته نه ختمیږي، بلکې درملنه به تر هغې روانه وي چې دا میکروب له منځه لاړ شي. دا زموږ د تخیل زیږنده ده. خبره په دې معنا ده چې ویره بهرنی وجود نه لري، حال دا چې ویره واقعیت لري. ویره د پرمختګ لومړی دښمن دی. ویره خلک نه پرېږدي چې له شته فرصتونو ګټه واخلي. ویره انرژي او ګټورتیا ختموي. انسانان عملا ناروغوي او عمر یې لنډوي. ویره ستاسو خولو د خبرو پر وخت تړي. ویره ناډاډمنتیا او پر ځان بې باوري د ډیرو انسانانو د اقتصادي ستونزو او بې ثباتۍ لامل کیدای شي. ویره د دې توجیه هم کیدای شي چې میلیونونه خلکو لږ پرمختګ کړی دی او د خپل ژوند له فرصتونو او امکاناتو ګټه نه اخلي. ویره ورانونکی قوت دی. په هره سترګه چې ورته وګورې ویره کولی شي چې په انسان کې خوښي او نیکمرغي له منځه یوسي. ویره که په هره بڼه او هر اندازه وي رواني میکروب دی، لکه څنګه چې بدني میکروبونه د بېلابېلو لارو چارو او درملو په مرسته رغیږي، همداسې د اروايي میکروبي ټپ هم رغولی شو. نو لومړی باید پر دې حقیقت پوه شو چې پر ځان باور اکتسابي دی، یعنی هیڅوک له موره پر ځان باوري نه دي زیږېدلي. تاسې چې کوم خلک ګورئ چې په ټولنه کې زړور، سرلوړي او باثباته خلک دي، دوی اصلا په خفګان او اندېښنو برلاسي شوي دي. دوی هر ځای او هر وخت بې له کومې اندېښنې راښکاره کیږي، ځکه دوی یوازې په خپل زیار یوه ذره ډاډ او اطمینان راټول کړی دی. تاسې هم داسې کولی شئ او دا برخه تاسې ته هم دا لاره درښیي. په 2مه نړیواله جګړه کې بحري ځواک غوښتل په دې ډاډه شي چې پوځ ته راغلي ځوانان ټول په لامبو پوهیږي یا په دې برخه کې روزل شوي دي. موخه یې دا وه چې د اړتیا پر وخت ځان په سیند کې له ډوبېدو وژغوري. کومو پوځیانو ته چې لامبو نه ورتله هغوی یې روزنیز کورس ته ولېږل. زه د دوی د تمرین 2 جلسو ته تللی وم. دا ډیره جالبه وه چې روغ جوړ او سالم ځوانان به له اوبو ویرېدل. زما یاد دی یوه ورځ باید د خلکو له یوې تختې 2 متره یا تر دې ډیرو ژور اوبو ته ټوپ کړي وای. لاندې په اوبو کې ځینې لامبو وهونکي دوی ته په تمه و چې ور ټوپ کړي. داسې صحنې ظاهرا خوندورې خو اصلا ډیرې ځورونکې وي. دا ځوانان ویرېدل او ویره یې حقیقي وه. خو د دوی او ویرې ترمنځ یوازې اوبو ته د ټوپ وهلو خبره وه او یوازې له همدې لارې دوی په ویرې برلاسي کیدای شول. ډیر وخت به یې یو ځوان په زور له تختې لاندې اوبو ته وغورځاوه، ځکه دوی یوازې دا غوښتل چې ویره پکې ووژني. له دې تجربې سره به ډیر پخواني لامبو وهونکي بلد وي. خو یو ټکی پکې ډیر مهم دی او هغه دا چې اقدام ویره ختموي. څومره چې انسان ځان ساتي او احتیاط کوي هومره ویرې ته میدان خوشي کیږي. دا جمله به مو د بریا د لارښوونې په کتابچه کې یاداښت کړئ چې اقدام ویره له منځه وړي. اقدام رښتیا هم ویره له منځه وړي. څو میاشتې وړاندې راته څه باندې 30 کلن خفه مدیر راغی.
دا سړی د یوې لویې څو څانګیزې مغازې د خرڅلاو مسؤل و. کار یې نسبتا زیات و. ماته یې په اندېښنې وویل زه ویرېږم چې کار ونه بایلم. داسې ښکاري چې وروستۍ ورځې مې دي. ومې ویل ولې؟ ویې ویل هېڅ شي کې ښه نه یم روان. زما په برخه خرڅلاو له تېره کاله 7 سلنه نه دی لوړ شوی او دا جالبه نه ده ځکه د مغازې ټول خرڅلاو 6 سلنه لوړ شوی دی. د وروستیو کې مې چې هره پرېکړه کړې عاقلانه نه وه. د خرڅلاو مدیر هم راته څو ځله وویل چې د شرکت له پرمختګ سره سم مزل نشي کولی. تر اوسه مې ځان دومره بېوزله نه ولیدلی. کار رانه شړېدلی دی او دا بیخي ښکاره خبره ده چې زما معاون دا هر څه احساسوي. پلورونکي هم ویني. نور مدیران هم زما له ناګټورتیا خبر شوي دي. ان په یوه ناسته کې د خرڅلاو مدیر یو ته وړاندیز وکړ چې زما کار به هغه ته وسپارې او دلیل یې ورته دا وښود چې د مغازې عاید لوړ شي. ما ته داسې ښکاري چې زه نور ډوبېږم. زه ډوبېږم. ځینې نور راته په کناره ولاړ دي او د ډوبېدو تماشه مې کوي. د سړي خبرې اوږدې شوې. ما یې خبره پرې کړه. ومې پوښت نو ته څه غواړې؟ څه کوې؟ د خپلو ستونزو د حل لپاره دې څه پرېکړه کړې ده؟ ویې ویل زه داسې فکر کوم چې زما له لاسه هېڅ نه دي پوره. یوازې په تمه وشم که حالات لږ ښه شي. ما ورته وویل نو یوازې هیله بس ده؟ یوه شېبه غلی وم تر څو چې هغه ځواب راکاوه. بله پوښتنه مې ترې وکړه ولې داسې یو کار نه کوې چې دا ستا هیله مندي لږ معقوله وښیي؟ ویې ویل یعنې څه وکړم؟ ورته ومې ویل زه فکر کوم تا ته 2 لارې پاتې دي. یوه دا چې ته له نن ماسپښینه د خپل خرڅلاو کچې لوړولو ته کار ووایه. دا باید ومنو چې ستا د خرڅلاو ټیټېده به دلیل لري. هغه دلیل پیدا کړه. ښایي یوه استثنایي سودا وکړې. خپل پاتې شوي مالونه ټول اوبه کړې او پر ځای یې نوي مالونه راوړې. ښایي د خپلې مغازې ډیزاین بدل کړې. یا به دې ښایي پلورونکي د خرڅلاو روحیه نه لري. زه دقیق نشم ویلی چې ستا د خرڅلاو کچه به په څه شي لوړه شي. خو د ټیټېدو یو لامل حتما شته. د مغازې له مدیر سره شخصي ناسته او خبرې هم ښه لاره ده. ښایي اوس دې له کاره شړي خو که ته ورسره کښېنې خپله ستونزه ورسره شریکه کړې او مشوره ترې وغواړې نو کیدای شي چې د قضیې د حل لپاره لږ نور وخت او فرصت درکړي. کیدای شي هغه ته وساتي ځکه دا به ورته ډېره سخته وي چې ستا پر ځای بل کس راولي. نو نوي مامورین دې فعال کړه. ستا د شاوخوا خلک باید پوه شي چې ته لا ژوندی یې. د سړي سترګې وځلېدې. پوښتنه یې وکړه تاسې وویل چې 2 کاره کولی شم. دویم کار څه دی؟ ورته ومې ویل دویم کار بیا تضمیني پالیسي بللی شو. هغه داسې چې خپل 2-3 نږدې ملګري دې خبر کړ چې همداسې خو له دې ښه دنده درته ولټوي. که ته د خرڅلاو زیاتولو لپاره هلې ځلې پیل کړې زه فکر نه کوم چې له کاره د ویستو امکان دې دومره زیات پاتې شي. خو د اوس لپاره به درته دا ښه وي چې 2-3 ځایه نور هم سترګې وګرځوي او دا یاد ساته چې په کار بوخت انسان د وزګار هغه په پرتله 2 چنده په اسانۍ کار موندلی شي. 2-3 ورځې مخکې راسره همغه مدیر اړیکه ونیوله. تا سره له خبرو وروسته مې لږ کار پیل کړ. خپل کاري پلانونه مې بدل کړل. خصوصا په پلورونکو مې ډېر زیات کار وکړ. پخوا به مو یو ځل د خرڅلاو ناسته کوله خو اوس هر سهار د خرڅلاو ناسته کوو. پلورونکو له کار سره مینه پیدا کړې ده. زه فکر کوم په ما کې چې تازه روحیه ولیده نو خپله یې هم په کار کې هلې ځلې زیاتې کړې. ته وا ټول دې په تمه و چې زه یو ځل بیا کار پیل کړم. اوس کارونه په ښه کېدو دي. د تېرې اونۍ خرڅلاو مو د تېر کال په پرتله زیات و او د ټولې مغازې له اوسطه هم لوړ شوی دی. بیا یې وویل رښتیا یو زیری هم لرم. په کومه ورځ چې له تا سره غږېدلی یم له هغې وروسته راته د کار 2 وړاندیزونه شوي دي. زه دې وړاندیزونو ته خوښ یم خو دا چې دلته مې حالت ښه شو نو دواړه مې بیرته رد کړل. له لویو ستونزو سره چې مخ شو دومره به نه ورخطا کېږو چې فرصتونه هم رانه لاړ شي. تر څو مې چې اقدام نه وي کړی د ستونزې حل به هم نه وي. هیلهمندي خپله پایل دی خو که بریا غواړو نو عمل او اقدام باید ورسره وي. د اقدام له قانونه ګټه واخلئ. د لویو او وړو ویرو مخته کلک ودرېږئ او حل لارې ولټوئ. له ځانه وپوښتئ د خپلې ویرې د وژلو لپاره باید څه وکړم. خپلې ویرې مهار کړئ او بیا مناسب کار ته لاس واچوئ. دلته د ځینو ویرو بیلګې او مناسبې حل لارې درته ښیو. په خپلې څېرې شرم ځان را جوړ کړئ. ښایسته سینګارتون ته لاړ شئ. بوټان رنګ کړئ. هڅه وکړئ چې جامې مو تل پاکې او وتوکړې وي. خپل ځان ښه جوړ کړئ او دا کار بې له ګران بیه جامو او ډېر مصرفه هم کیدای شي. د مهمو پیرودونکو د بایللو ویره د ښو خدمتونو د وړاندې کولو لپاره مو هڅې 2 چنده کړئ. څه شی چې پر تاسې پیرودونکي بې باوره کوي هغه له منځه یوسئ.
د ناکامېدو ویره. څومره وخت چې په دې اندېښنه تېروئ دومره درس ووایئ له ناکامیه به خلاص شئ. د بې واکه شیانو ویره. کوم شیان چې ستاسې په واک کې نه دي پام ترې نورو شیانو ته واړوئ. خپلو باغونو کې وګرځئ، له ماشومانو سره لوبې وکړئ، سینما ته لاړ شئ، فیسبوک وګورئ، ټلویزیون ته کښېنئ، یو ښه کتاب ولولئ. له طبیعي آفتونو ویره. په دې وخت کې دعا وکړئ او هڅه وکړئ چې نورو خلکو ته ډاډ ورکړئ. له دې ویرې چې خلک به څه وایي. څه چې کوئ ځان پرې ډاډه کړئ چې سم یې کوئ. تر اوسه هیچا داسې ارزښتمن کار نه دی کړی چې خلکو دې پرې نیوکه نه وي کړي. خلک به هر څه وایي، تاسې خپل کار سم کوئ او بس. له پانګونې او کور اخیستو ویره. ټول اړخونه وڅېړئ او بیا پریکړه وکړئ چې بیا هغه کار ښه په جدیت سره ترسره کړئ. پر خپلو پریکړو او قضاوتونو باور ولرئ. له خلکو ویره. هڅه وکړئ چې خلک سم درک کړئ. دا یاد ساتئ چې نور خلک هم ستاسې په څیر انسانان دي. د خپلې ویرې ختمولو او باور پیدا کولو لپاره له دې لارښوده کار واخلئ. دا لارښود 2 پړاوونه یا مرحلې لري. الف، ویره مهار او مشخصه کړئ چې له څه شي ویریږئ. ب، بیا لاس په کار شئ ځکه هره ویره حل لاره لري. دا یاد ساتئ چې لاس تر زنې کېناستل ویره لا پسې لویوي. نو ژر اقدام وکړئ او قوي پریکړه وکړئ. پر ځان بې باوري زیاتره وخت د حافظې په ناسم استعمال پورې اړه لري. ستاسې ماغزه داسې دي لکه بانک. تاسې هره ورځ په خپل عصبي بانک کې ځینې افکار ږدئ. دا ټول افکار راټولیږي او ستاسې حافظه ترې جوړیږي. تاسې چې کینئ او فکر کوئ یا له کومې ستونزې سره مخ کیږئ نو اصلا خپل عصبي بانک ته رجوع کوئ او پوښتنه کوئ چې دې موضوع کې په څه شي پوهیږم. ستاسې عصبي بانک فعالیږي او په حافظه کې چې د دې موضوع اړوند څه مواد وي د هغه په رڼا کې درته مناسب ځواب درکوي. نو موږ ویلی شو چې ستاسې حافظه د نویو افکارو لپاره د عمو یا خامو موادو یو څیر متون دی. ستاسې د عصبي بانک مسؤل ځواب ورکوونکی ډېر رښتینی کس دی. هیڅ کله درته دروغ نه وایي. که تاسې ورته مراجعه وکړئ او ورته ووایئ ښاغلیه تاسې ماته زما په حافظه کې هغه شیان راوښیئ چې ما تر ټولو کمزوری او مات شوی کس ثابتوي. هغه به درته دستي ووایي ولې نه. ستاسې په یاد دي چې 2 ځله پخوا هم تاسې د دې کار هڅه کړې او پکې ناکام شوي یاست. یادیږي دې چې د شپږم ټولګي معلم ستا د ناکامۍ په اړه څه ویلي وو. هغه دې یاد دي چې یو ورځ ته نفي او ستا همکارانو ستا په اړه څه ویل. یادیږي دې هغه به همداسې لګیا وي او هغه ټول افکار به در یادوي چې ستاسې ناکامي او کمزوري ښیي. اوس تاسې فرض کړئ چې د حافظې همدې مسؤل ته ورځئ او ورته وایئ ښاغلیه زه باید یوه لویه پریکړه وکړم. داسې افکار راکولی شي چې زړه ته مې قوت ورکړي. هغه به درته ووایي ولې نه ښاغلیه. دا ځل به درته ستا د عصبي بانکي حسابه داسې شیان راوباسي چې هغه به ستا د قوت او بري ښکارندویي کوي. مثلا درته وایي به ستا یاد دي چې تیر ځل مو همداسې کار څنګه په بریالیتوب سره ترسره کړ. هغه دې یاد دي چې فلاني در باندې څومره باور کړی پو. هغه دې یادیږي چې ملګرو دې در سره څومره مینه کړې په. دې وخت کې تا ته د حافظې مسؤل دا فرصت درکوي چې ته خپل ذهن ته سپارل شوي افکار په خپله خوښه راټول کړې ځکه هر څنګه چې وي دا بانک ستاسو خپل بانک دی. دلته 2 ځانګړې مسلې راځي چې د حقوقو په عملي کولو سره کولی شئ د حافظې د بانک په سم مدیریت کولو سره پر خپل ځان باور زیات کړئ. الف، بانک ته یوازې مثبت افکار وسپارئ. راځئ له قضیې سره سم چلند وکړو. ټول خلک له نهیلي کېدونکو او خفه کوونکو حالاتو سره مخ کیږي. خو د ناکامو خلکو مخ کېدل بیا بدل وي. ناکام خلک خبره زړه ته وړي. په خپلو ترخو تجربو پورې کلک نښلي او په حافظه کې ورته ښه پوخ ځای ورکوي. بیا یې بیخي له ذهنه ویستلی نه شي. د دوی ترخې خاطرې بیا وروستی شی وي چې دوی پرې د ویده کېدو پر وخت فکر کوي. اپوټه بریالي او پر ځان باوري خلک هیڅکله ترخو خاطرو ته رجوع نه کوي. دوی تل هڅه کوي چې خپل ذهن ته مثبت او خوږې خاطرې وسپاري. تاسې چې هر سهار کار ته ځئ که د خپل موټر په کاربیټر کې لا په خاوره اچوئ نو موټر به څنګه چالان شي. د موټر روغ ماشین به ډېر څر له کاره ولویږي او تاسې چې ترې څه تمه لرئ هغه کار به نشي کولی. خپل ذهن ته منفي او ناسم افکار سپارل هم د خاورې مثال لري. ستاسې د ذهن ماشین خرابوي. منفي افکار تاسې د اندېښنو، بېوسۍ او حقارت د احساساتو تر بار لاندې له پښو غورځوي. نور خلک به ښه تیز پر مخ روان وي خو ستاسې منفي افکار به ستاسې مخ ته لکه دیوال کلک ولاړ وي. دا کار وکړئ. کله چې تاسې له خپلو افکارو سره یو ځای نو خپلې مثبتې او خوږې تجربې رایادې کړئ. د خپلې حافظې په بانک کې مثبت افکار کیږدئ. دا کار مو پر ځان باور زیاتوي او په تاسې کې دا احساس زیاتوي چې زه ډېر ښه یم. دا احساس در سره بیا په روغتیا کې مرسته کوي. دلته درته یوه لاره ښیو.
له ویده کېدو مخکې د حافظې بانک ته مثبت افکار وسپارئ، خپلې ښېګڼې وشمارئ، ټول هغه نعمتونه رعایت کړئ چې باید شکر یې پر ځای کړئ. ښځه، میړه، بچي، مور و پلار، خویندې، ورونه، روغتیا. نن مو چې کوم ښه کارونه کړي هغه ټول رعایت کړئ. خپلې لویې او وړې بریاوې رایادې کړئ. د خپل ژوند او خوشحالۍ دلایل وشمېرئ. ب. له عصبي بانکه یوازې مثبت افکار راواخلئ. کلونه مخکې مې په شیکاګو کې د اروايي درملنې له یوې مشهورتي ادارې سره کار کاوه. دوی په ډیرو مسایلو کار کاوه، خو ډیره مخه یې د ګډ ژوند او اروايي جوړښت له مسایلو سره وه چې دواړه د ذهن اړوند دي. یو ماسپښین مې له رئیس سره په دې موضوع بحث کاوه چې اداره له ناجوړو خلکو سره د مرستې لپاره کوم تکتیکونه کاروي. رئیس راته وویل، ته پوهیږې که خلک یوازې په یو اصل عمل وکړي نو زما او ستا مرستې ته به هیڅ اړتیا ونه لري. ما په ډیر شوق پوښتنه وکړه، کوم اصل؟ وی ویل، منفي افکار دې ته مه پرېږده چې ذهن ته مو بلا شي. له دې وړاندې یې ختم کړه. بیا خبره وغځوله، موږ چې له چا سره مرسته کوو زیاتره یې ځان ته د ذهني ویرو یو موزیم خلاص کړی وي او ټولې ترخې خاطرې او ویرې پکې ایښې وي. مثلا د ګډ ژوند ستونزې، د واده ستونزې، د هنیمون ستونزې. په بل عبارت د دوی هنیمون د واده لومړۍ میاشت ښایي دومره ښه نه وه لکه څنګه چې دواړه ورته په تمه وو. له دې سره بیا ښځه او میړه دا ترخه خاطره نه هیروي، بلکې ځان ته یې دومره لویې کړي چې آخر په ذهن او کورني ژوند کې لکه لویه بلا نازله شي. او تر ټولو جالبه دا چې دا ستونزه له واده 5 یا 10 کاله وروسته را پیدا کیږي. عموما دوی دې ته نه ګوري چې ستونزه چیرې ده. البته دا زما ستونزه ده چې د ستونزو ریښه باید پیدا کړم، مسله ورته وڅېړم او هغوی پوه کړم چې دا موضوع څومره عادي او بې ارزښته ده. انسان کولی شي چې نږدې له هرې ستونزې ځان ته یوه ذهني بلا جوړه کړي. زما ارواپوه ملګري خبره وغځوله. کاري ماتې، بې وفایي، مینه کې ماتې، ناکامي، پانګونې، د بچو ناسم چلن، دا ټولې هغه بلاوې دي چې زه له خلکو سره په ختمولو کې مرسته کوم. دا ښکاره خبره ده چې یو فکر په ډیر تکرار قوي کیږي او په یوې لویې ذهني بلا وړي او پر انسان خپل باور ختموي تر دې چې بالاخره د رواني ستونزو لامل شي. میرمن آلیس ملکاهي د وروستیو کې په کازماپولیتن مجله کې یوه مقاله خپره کړې ده او د مقالې عنوان یې ځان ورانول دی. دې مقاله کې ویل شوي چې هر کال 10,000 ډیر امریکایان ځان وژنه کوي او سلګونه زره خلک د ځان له منځه وړلو لپاره اقدام کوي. په مقاله کې راځي چې هیښوونکي شواهد ښیي چې میلیونونه خلک ځانونه په چوپ او تدریجي ډول له منځه وړي. داسې خلک هم شته چې د ځان وژنې پر ځای خپله اروا له منځه وړي او د ځان رټلو، ځورولو او ټیټولو د لارو چارو په لټه کې وي. زما ارواپوه ملګري راته د هغه کس کیسه وکړه چې دوی ورسره له اروا وژنې په راګرځېدو کې مرسته کړې. په وی ویل، دا ښځه څه د پاسه 30 کلنه وه او 2 بچي لرل. د عامو خلکو په وینا په ژور خفګان اخته وه. ټول ژوند ته یې د ترخې تجربې په سترګه کتل. ښوونځي د ماشومانو لویول او په کومو ځایونو کې چې دا اوسېدلې وه ټولې په منفي شکل رایادول. موږ چې پخوانی وخت رایادوو د اوسني وخت په اړه زموږ نظر ښیي، خو هغوی ته یوازې توره شپه او نهیلي ښکارېدله. ما ترې پوښتنه وکړه، زه چې کوم تصویر درښیم څه پکې وینې؟ ویې ویل، توره ویرونکې شپه راته په لاره ښکاري. دا له هغه تصویره تر ټولو نهیله کوونکی تعبیر و. دا تصویر د غوړ رنګه لویه تابلو وه، د اسمان په څنډه کې لمر او لاندې له تیږو ډک ناهمواره ساحل. دا نقاشي په ډیره ځیرکتیا شوې وه. د لمر ختل او پریوتل دواړه یې ښودلی شول. ارواپوه وویل، څوک چې په دې تصویر کې څه ګوري هغه یې د شخصیت کلي ده. زیاتره خلکو ته لمر خاته ښکاري، خو کوم خلک چې خپه او روحن ځورېدلي وو هغوی ته تقریبا ټول عمر دا تصویر د لمر لوېدو ښکاري. د ارواپوه په توګه زه نشم کولی چې د انسان په حافظه کې ثبت شوي شیان بدل کړم، خو له ناروغ سره دومره مرسته کولی شم چې خپل تیر ژوند په یوه بله رڼا کې وویني. دا زما د کار طریقه ده او دې ښځې ته مې هم وکاروله. ما له دې ښځې سره مرسته وکړه چې په تیر وخت کې د خفګان او نهیلۍ پر ځای هیله او خوښي وویني. هغه وخت مې ودردوله. ورته ومې ویل چې هره ورځ فکر وکړه او د خوښۍ لپاره 3 دلایل په کاغذ لیکلي راوړه. بیا به چې بله ورځ سره کېناستو ټول دلایل به مو ولیدل. ما دا طریقه نږدې 3 میاشتې وغځوله او د ودې کچه پکې ښه وه. نن دا ښځه په ښه وضعیت راغلې ده. مثبت انسان ترې وتی دی او زه باوري یم چې د نورو هومره خوښیو او ډاډمنتیا احساس به کوي. له کومې ورځې چې دې ښځې له خپلې حافظې د منفي افکارو اخیستل بند کړي په خپله د ودې خواته تللې ده. رواني ستونزه که لویه وي که وړه، درملنه یې داسې کیږي چې انسان له خپله ذهنه د منفي افکارو پر ځای مثبت افکار راواخلي.
ځان ته ذهني بلا مه جوړوئ. منفي افکار د ذهن له بانکه مه راوباسئ. هره تجربه چې در یادوئ په ښو برخو یې تمرکز وکړئ. بدې خاطرې هېرې کړئ، ښه یې کړئ. که چیرې پوه شئ چې په منفي ټکو فکر کوئ نو خپل ذهن پر بل شي بوخت کړئ. دلته یو جالب مطلب هم شته. ستاسې ذهن له تاسې غواړي چې بې خونده مسایل هېر کړئ. که لږه همکاري ورسره وکړئ ترخه او بې خونده خاطرات پخپله ختمیږي او ستاسې په عصبي بانک کې چې کوم ښاغلی ناست دی هغه یې باطلوي. ډاکټر ملوین ایس هاتویک تبلیغاتي ارواپوه زموږ د زده کړې د وړتیا په اړه وایي په انسان کې چې په زړه پورې احساسات پیدا شي تبلیغات په ذهن کې د لا ډیر پاتې کېدو چانس پیدا کوي او کله چې احساسات په زړه پورې نه وي لیدونکی یا اورېدونکی دې ته ډیر لیواله وي چې هېرې کړي. بې خونده او نه په زړه پورې مطلب زموږ له غوښتنو سره په ټکر کې وي او موږ یې زده کړې ته چندانې لیواله نه یو. لنډه دا چې که موږ ځان د بدو خاطراتو له یادولو رامنع کړو نو په اسانه یې هېرولی شو. د خپل حافظې له بانکه یوازې مثبت افکار راواخلئ، نور پرېږدئ چې ورک او له منځه لاړ شي. یوازې په همدې طریقه ښایي ستاسې په بدن کې پر ځان باور او احساس لوړې درجې ته ورسیږي. که تاسې د منفي او سپکوونکو افکارو مخه ونیسئ نو پر غوسې د برلاسي کېدو په لاره کې به مو لوی ګام پورته کړی وي. انسانان ولې له یو بله ویریږي؟ ولې له یو بل سره حساسیت لري؟ د بېمینېتوب لامل یې څه دی؟ د رفع کولو لپاره یې څه کولی شو؟ له خلکو ویره لویه ویره ده، خو پرې د برلاسي کېدو لارې چارې شته. دا زده کړئ چې خلک څنګه سم درک کړئ نو له خلکو په ویره برلاسي کېدی هم شئ. زما یو ملګری د لرګیو د یوې فابریکې مدیر دی او په خپل کار کې ښه بریالی دی. هغه راته وویل چې د خلکو په اړه یې څنګه سم درک پیدا کړی دی. تجربه یې ډېره جالبه او د پام وړ ده. په دویمه نړیواله جګړه کې پوځ ته لاړم. تر دې مخکې له ټولو انسانانو ویرېدم. دومره شرمندونکی او ویرونکی وم چې حد یې نشته. ما ویل ګنې دا ټول خلک به تر ما تکړه او هوښیار وي. بالاخره جبران پوځ ته لاړم او په زړه کې مې د خلکو ویره ختمه شوه. د 1942 زیږدیز او 1943 زیږدیزو کلونو ترمنځ پوځ خپل کسان له خطره ډکو جبهو ته لیږل. زه د یو ډاکټر د مرستیال په توګه یو اصلي مرکز کې خوندي پاتې شوم او ډیره موده به مې له ډاکټر سره د خلکو په معاینه کې مرسته کوله. څومره به چې نوي خلک راتلل او زه به ورسره مخ کېدم هومره به مې ویره ختمېده. هلته به چې ټول خلک په اصل نفري لیکو کې د یو بل خواته لوڅ ودرېدل نو چندانې توپیر به پکې نه و. البته ځینې پکې څورب وو، ځینې ډنګر، ځینې لوړ وو او ځینې ټیټ، خو ټول ګنګس او غربت څپلي ښکارېدل. دې ځای ته له راتګه مخکې له دوی ځینې خلک ځوان او بریالي مدیران وو، ځینې بزګر وو، ځینې پلورونکي او ځینې کاریګر وو. څو ورځې مخکې دوی ډیر شیان او ډیر څوک وو، خو په دې نظامي مرکز کې ټول سره ورته وو. زه هلته په یو مهم ټکي پوه شوم. هلته مې ولیدل چې په موږ انسانانو کې د اشتراک لاملونه د اختلاف تر لاملونو ډیر دي. ومې لیدل چې نور خلک څومره ماته ورته دي. هغوی هم ښه خواړه خوښوي، په کورنۍ او ملګرو پسې خفه کیږي، ژوند کې پرمختګ غواړي، ستونزې لري، آرام او استراحت خوښوي. نو که بل څوک هم اصلا زما په څیر وي بیا خو پکې د ویرې هیڅ ځای نشته. اوس نو د ځان په شان له انسانه ویره هسې بې ځایه خبره ده. عزتمنو دوستانو، نننۍ خپرونه مو تر همدې ځایه تر بلې مو پاک څښتن ته سپارم. پاتې وخت مو نیک مرقه.